لپاره اوس سبي چې ما واورید یو انډیوال راته وویل چې دغه شان ترکې صاحب په حق ورسېد. بالکل زما خو یو نږدې انډیوال و، بل زموږ د ننګرهار و، او ما هغه په ډېر ځینو کې افغانستان لپاره یو ځای لوبې شروع کړې، یعنی اوپننګ هم کړی دی، که په کوریا کې دی که په بنګلادیش کې دی. بالکل دا موږ دپاره یو داسې دی چې بیخي یو داسې خبر راغو سبي چې بیخي یقین مې نه راتلو. زه ورته بېګا راورسېدم ناوخته، یو نظر مې ولیدو کور والا سره مې هم شریک ما ورته وویل چې دا انشاءالله الله به ښه کړي چې موږ لاړو بیرته. چې اوس خبر شوم بالکل یقین مې نه راځي، او دا موږ ټول افغانستان د کرکټ لوبغاړو دپاره یو ډېر بد خبر و، ځکه چې داسې یو لوبغاړی و چې اوس یې موږ سره کمې لوبې وکړي په شپږیزه کې ما سره، زما بېخي یقین نه راځي. ځکه اوس ما یو انډیوال سره خبره کوله، مې بله ورځ موږ 226 منډې په یو ځای چې پوره کړي، او اوس ګوره هغه زموږ منځ کې نشته. نو دا ژوند داسې دی چې بالکل هېڅ معلومات نه کېږي. ټولو نه دا هیله ده چې دوا وته وکړي، نور په دغه موبایلو کیمرو هېڅ هم نه کېږي، چې عکسونه یې شیر کړي، کوشش کوي نفل وته وکړي، دواګانې وته وکړي، فامیل ته ډاډ ورکړي. همدغه هیله ده ټول هېوادوالو نه. بالکل یو د غم خبر دی د افغانستان د کرکټ لپاره، ځکه چې داسې یو لوبغاړی وه چې هغه به ما سره په کرکټ باندې ولاړو، زه به ډېر ډاډم. ما به هغه ته ویل چې ته شاټونه وه، زه د لوبه کوم، ځکه چې یو داسې لوبغاړی وه چې اوس زموږ منځ کې نشته، ډېر خفګان ځای دی.